बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास फर्स्ट ईयर बायोलॉजी दा पदी की चैप्टर नंबर 7 दे और टॉपिक थे एपी कॉम्प्लेक्सा और स्पोरोजोआ दा प्रोटेस्टा चैप्टर दे एनिमल लाइक प्रोटोजोआ पदी की टॉपिक मुंगे को एपी कॉम्प्लेक्सा और स्पोरोजोआ दा कम ऑर्गेनिज्म दी पदी की एपी कॉम्प्लेक्सा रगले नो द एपीआई मतलब दे टिप यानी एपी टिप یا د مونږ وایو سر لکه په دې داسې ارګانیزم چې د هغې چې کوم سیلونه وي د هغې په دې سرونه چې دي زموږ سره ارګنل چې دی یو کمپلیکس ارګنل چې دی هغه زموږ سره جوړېږي یو کمپلیکیټډ د هغې د وجې نه بیا انزایم چې دی هغه خارجېږي هغه انزایم بیا په سیلونو باندې چې دی اټیک کوي نو ځکه دې ته ویلی کېږي ایپي کمپلیکسا یعنې د دې په دې ټیپ باندې کمپلیکس ارګنل چې دی جوړېږي یا د مونږ وایو سپوروزون مطلب دا دی چې دا زموږ سره سپور جوړوي په د هغې چې کوم ریپروډکشن کومه طریقه ده کوم سپورس چې دی هغه زموږ سره جوړوي نو ځکه دې ته ویلی کېږي سپوروزونز اوس د دې جنرل کریکټر څه دي په دې کې جنرل کریکټر اولنی موږ وایو هیبیټیټ نو هیبیټیټ مطلب دا دی چې دا په کوم ځای کې اوسېږي پیراسایټس اف انیمل پیتوجینیک پیراسایټ اف انیمل مطلب دا دی چې دا ارګانیزم زموږ سره ایز ا پیراسیټک د بل لیوینګ ارګانیزم په وجود کې دننه اوسېږي او دا ایز ا پیتوجینیک کار کوي مطلب دا دی په بل ارګانیزم کې دا بیماري خوري اوس مونږ د دې لوکوموټري ارګنز په باره کې وایو چې د دې لوکوموټري ارګنز کوم چې د یاد ساتي چې په دې کې لوکوموټري ارګن نشته یعنې دا موومنټ دپاره په دې کې څه ارګن نشته خو داسې چل کوي capable of gliding movement during few stages of life د دوی په دې لایف کې داسې سټیجز راځي چې دوی gliding movement کوي gliding movement موږ دی وایو چې دا داسې چې دی موومنټ کوي یا داسې چې موږ سره موومنټ کوي نو دې ته ویلی کېږي gliding movement ها بیا زموږ سره دي کوم لایف سایکل چې کله مونږ وایو نو مونږ به د سپوروزوا لایف سایکل چې کله مونږ وایو نو مونږ به دا وایو چې دا کمپلیکس لایف سایکل دی لایف سایکل چې دا ډېر کمپلیکس دی کمپلیکس څنګه دی چې انکلوډینګ بوث سیکسوال اینڈ اسیکسوال ریپروډکشن په دې کې دوه قسمه ریپروډکشن کېږي یو پکې سیکسوال ریپروډکشن کېږي یو زموږ سره په دې کې اسیکسوال ریپروډکشن کېږي د دې دواړو قسمه ریپروډکشن د وجې نه مونږ وایو چې دا یو کمپلیکس ژوند چې دی هغه تېروي د دې اگزامپل په سوال ما پلازموډیم چې دی دا زموږ سره اپی کمپلیکس یا زموږ سره چې دی سپوروزوا دی او دا زموږ سره چې دی ملیریا زموږ سره لري په کلاس 9 کې به تاسو ویلي چې ملیریا د دې سره تړلی تاسو یو ماشه ویلی فیمیل اناپولیس ماسکیټو هغه ماسکیټو ملیریا نه لګي خو د ملیریا کاس چې کوم دی هغه زموږ سره دا پلازموډیم دی اوس د دې پلازموډیم یا د دې ملیریل کوم پیراسایټ چې دی د دې لایف سایکل تاسو وایي نو کمپلیټډ ان ټو هوسټ د دې چې کوم لایف سایکل دی هغه په دوه هوسټ کې چې دی کمپلیټ کېږي مطلب دا دی د دوه لیوینګ ارګانیزم په کار دی هغه یو زموږ سره هیومن دی او بل زموږ سره فیمیل اناپولیس ماسکیټو دی یو هوسټ زموږ سره هیومن دی لیوینګ دی بل زموږ سره دی فیمیل اناپولیس ماسکیټو دی اوس پیسز د دې زموږ سره دوه پیسې دي یو پیس زموږ سره دی اسیکسوال پیس کمپلیټ ان هیومن اسیکسوال ریپروډکشن چې دا کمپلیټ کوي نو دا په هیومن کې کمپلیټ کوي د هغې نه علاوه سیکسوال پیس چې کله کمپلیټ کېږي نو کمپلیټ ان اناپولیس نو دا په اناپولیس ماسکیټوس کې چې دی کمپلیټ کېږي اسیکسوال پیس چې دی هغه په هیومن کې کمپلیټ کېږي او سیکسوال پیس چې دی هغه په اناپولیس ماسکیټو کې چې دی هغه کمپلیټ کېږي اوس کله دې لایف سایکل مونږ وایو د لایف سایکل د ډایګرام ته تاسو وګورئ دا چې تاسو د هر ځای نه شروع کوئ ځکه چې لایف سایکل دی خو مونږ به دا د دې ځای نه شروع کوو چې دا زموږ سره یو ماسکیټو دی د دې ماسکیټو د ګټ نه د دې ماسکیټو د سیلیوري ګلینډ نه چې شی راشي سیلیوري ګلینډ نه راشي سپوروزایټس دغه سپوروزایټ چې دا زموږ سره های بلډي مطلب ماشه دی د ماشه چې کوم سیلیوري ګلینډ دی دی راغی انسان نه چې دی وینه راکاږي د وینې راکاږدو سره دا د سیلیوري ګلینډ نه د پلازموډیم چې دی دا ورپرېږدي نو په دغه وخت کې دې ته مونږ سپوروزایټس وایو او دا سپوروزایټ چې دا زموږ سره های بلډ دی اوس زموږ سره دا سپوروزایټ چې دي دا چې کله د انسان جسم ته ننوځو نو ضروري خبره دا ده چې دا په وینې باندې اټیک وکړي خو دا ډایرکټ وینې ته نشي تللی ځکه چې دا په دې کې دا صلاحیت نه نو دا زموږ سره اټیک وکړي په لیور باندې په لیور کې هیپاټوسایټ سیلز دي هغې باندې چې اټیک وکړي چې کله په هغې باندې اټیک وکړي او د دې لیور نه دا راوځي نو د دې د شکل چې دی هغه بدل شوی نو کله چې د دې شکل بدل شي نو دغې ته مونږ وایو میروزایټس او دغه میروزایټس زموږ سره داسې سیلونه دي دا زموږ سره یونیسول لري داسې سیلونه چې د دې چې کوم ټیپ دی دې کې زموږ سره کمپلیکس ارګنلز دي نو ځکه دې ته ویلی کېږي اپي کمپلیکسا نو دا یو قسم انزایم سیکریټ کړي هغه انزایم کې دا چې دي چې دا په ریډ بلډ سیل باندې اټیک وکړي او دا ریډ بلډ سیل چې دا رپچر کړي چې کله په ریډ بلډ سیل باندې دا اټیک وکړي او د ریډ بلډ سیل نه دا راوځي نو دا په بل شکل راوځي هغې ته مونږ وایو ګیماټوسایټس ډیفرنشیشن مطلب دا بدلی ګیماټوسایټس دا زموږ سره څلورم سټیج دی ساتي مطلب ګیمټ چې دی هغه زموږ سره جوړېږي
اوس چې کله زموږ سره دا ګیمټس جوړیږي نو اوس د دې د کیری کولو لپاره د ماشي ضرورت بیا دی. نو زموږ سره دا ماشي راشي انافیکټډ انابیلیس سک بلډ. دا ماشي چې دی زموږ سره بالکل هیلتي دی، دی به دا شی وکړي چې زموږ سره دا ګیماټوسایټ چې دی دا به ځان ته راکاږي through sucking of blood. چې کله ځان ته راکاږي دا ګیماټوسایټ به لاړ شي د دوی د ګټ ته، او چې کله ګټ ته لاړ شي نو په ګټ کې بدل کې زموږ سره فرټیلایزیشن کیږي. چې کله زموږ سره فرټیلایزیشن کیږي په دې کې چې کوم فیمیل ګیمټ دی هغه هم زموږ سره هاف پلاید دی، کوم چې زموږ سره میل ګیمټ دی هغه هم زموږ سره هاف پلاید دی. نو چې کله فرټیلایزیشن وشي د دې ماسکیټو په دې ګټ کې نو دا به زموږ سره زایګوټ جوړ کړي، هغه به زموږ سره صحیح، هغه به زموږ سره 2 وي. د زایګوټ نه بعد دا زموږ سره بل شکل جوړي، هغه ته او کاینیټس ته ویل کېږي. او کاینیټس دا به زموږ سره صحیح، دا به زموږ سره هاف پلاید دي. چې کله د او کاینیټس نه چک چاپیره زموږ سره داسې یو پټ جوړ شي هغې ته مونږ سیسټ وایو، دا د دې حفاظت کوي. نو په دغه وخت کې مونږ دې ته څه وایو؟ دې ته مونږ اوسایټس ورته وایو. او چې کله دا سیسټ زموږ سره ختم شي نو سپوروزایټ موو ټو سلیوا اف ماسکیټو. نو د دې نه بعد د فرټیلایزیشن د دې زایګوټ او کاینیټس نه بعد زموږ سره دا کوم سپوروزایټ چې دي دا د دې ماسکیټو د سلیوري ګلینډ ته لاړ شي او دا بیا بل څوک سکینګ اف بلډ کوي، نو د هغوی د جسم ته دغه سپوروزایټ چې نو دا ورسره ورپېږي. ډایګرام ته مو ځای کوی زموږ سره ماسکیټو دی، د ده په دې سلیوري ګلینډ کې سپوروزایټس دي، انسان باندې اټیک وکړي، د انسان په جسم کې به لیور باندې اټیک وکړي، هیپاټوسایټس سیلز باندې د لیور نه چې دا راوځي دا شکل بدل کړي هغې ته میروزایټس ورته ویلی کېږي. او دا میروزایټس چې دی بیا په زموږ سره چې کوم ریډ بلډ سیل دي په هغې باندې اټیک وکړي، د ریډ بلډ سیل نه وځي نو هغې ته ګیماټوسایټس وایي. ګیماټوسایټس بیا د بل ماسکیټو د ګټ ته لاړ شي، نه هلته کې زموږ سره فرټیلایزیشن وشي، زموږ سره زایګوټ جوړ کړي، زایګوټ نه بعد او کاینیټس چې دی زموږ سره جوړېږي، او د دې نه بعد اوسایټ جوړ شي، بیا زموږ سره سیسټ جوړ شي، سیسټ لړ شي، نو کوم سیسټ چې زموږ سره پاتې شي نو هغه زموږ سره سپوروزایټ وي، نو هغه بیا د سلیوري ګلینډ ته ځان ورسوي. نو په دې طریقه باندې د ملیریل پیراسایټ کوم لایف سایکل چې دی نو هغه په دې طریقه باندې چې دی کنټینیو کېږي. نو دغه ارګانیزم ته موږ څه وایو؟ اپیکومپلیکسا آر سپوروزو. نو اسان ډایګرام کې څه نشته، امید کوم پوه شوي وي، ځان د سکرین شاټ چې دی اخیستی شئ، ځان سره نوټ کولی شئ. میلاو به شو د بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر مننه.